یو سلمانۍ والا پوښتنه کړې ده، وایي زه په اجرت باندې په پیسو باندې د خلکو ږیره خریم یا سرونه ورته کوچني کوم، دغه پیسې اخیستل زما دپاره جواز لري که نه؟ نو محترمه، د مسئلې تفصیل دا دی، ږیره خریل خو په اسلام کې یو ګناه ده، ګناه کبیره ده، سخته ګناه ده. نو بیا که چیرې ته راولاړېږې د بل چا ږیره خریې، ستا دپاره هم ګناه کبیره ده، او دغه اجرت دغه پیسې چې ته ځینې اخلې دا هم تا ته جایز نه دي، یعنې درته حرامې دي. او همداراز و خلکو ته انګریزي رقم ویښتان کوچني کول، سرونه داسې ورته جوړول لکه د انګریزانو یا د کفارو، نو دا هم یوه ګناه ده. پر دغه باندې اجرت و تا ته جایز نه دی، دغه پیسې درته حرامې دي. نور نو یوازې سر په اجرت، یعنې دغه ویښتان کوچني کول چې د انګریزانو سره تشبه نه لري، د نورو کفارو سره مشابهت نه لري، نو بیا په هغه صورت کې تا ته اجرت روا دی. همداراز سر خریل په اجرت باندې هم بالکل جایز دي. دور المختار معرض المحتار شپږم ټوکه صفحه 402، همداراز فتاوای هندیه څلورم ټوکه صفحه 450، همداراز احسن الفتاوا اتم ټوکه صفحه 213، همداراز فتاوای حقانیه شپږم ټوکه صفحه 270. ملګرو، په دې هیله چې ټول به روغ او جوړ اوسئ. تاسو هم کولی شئ چې خپلې دیني پوښتنې د ویډیو په کمنټ کې راولېږئ تر څو مفتي صاحب درته ځواب کړي. ملګرو، زموږ دا پوسټونه تر نور ملګرو د ثواب په نیت شیر کوئ تر څو هر یو مسلمان د دې هر یو مسلې خبر او پوه شي. السلام علیکم.